سپین طالب سپینو سیگا چی خطا نشیل مسیرا خلقو تا امینو سیگا بیا مطمئنی لتحتیرا لمجاهد ملګری سره د زړه خواله ګرانه مجاهد وروره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله ده چې دا پیغام په داسې حال کې در ورسیږي چې د صحت په جامو به پټ او له خوشحالۍ او سعادت ډک ژوند به ولري. دا چې حالات حساس دي غوښتل مې د یوه مجاهد په صفت د دې لیک له لارې څو هغه خبرې در سره شریکې کړم چې په زړه کې مې وې او انشاء الله که عملی شي نو زما او ستا دواړو بلکې د ټولو مجاهدینو د دنیا او آخرت ګټه به پکښې نغښتې وي. دا چې الله تعالی د فتح دروازې را خلاصې کړي دي زموږ او ستاسو 100 کلنې قربانۍ رنګ راوړی. د دنیا لوی فرعوني طاقت الله تعالی راته نسکور کړ. په نظامی او سیاسي میدانونو کې مسلسل پرمختګونه روان دي. راځه له هر څه وړاندې د دې ستر الهي نصرت شکرانه ادا کړو. د الله تعالی په وړاندې د شکر ادا کولو تر ټولو ښه طریقه دا ده چې په ژبه د الله تعالی حمد ووایو او خپل لاسونه، پښې، ژبه، سترګې، زړه او ټول اندامونه له ګناه څخه وساتو. په ټول ځان د الله تعالی عبادت او د عباد الله خدمت وکړو تر څو د همدې شکر په برکت الله تعالی نور هم خپل نعمتونه او نصرتونه را باندې ولوروي او تر نهایی فتح او بریا مو ورسوي. دا چې زموږ د جهاد لوی غرض د الله تعالی نظام حاکمول او د خلکو اصلاح ده نو د نورو خلکو تر اصلاح وړاندې لازمه ده چې لومړی د خپل ځان د اصلاح په اړه غور او فکر وکړو. یوه شیبه په خپل ګریوان کې سر کښته کړو، له خپل ځان سره محاسبه وکړو چې څومره د شریعت په معیار برابر ژوند لرو. راځه یوه شیبه له خپل ځان سره حساب وکړو چې آیا په جهاد او نورو عباداتو کې مې نیت یوازې د الله رضا ده او که نوم، نمایش، شهرت، منصب او نور فاسد اهداف مې هم په نظر کې دي. راځه حساب وکړو چې 5 وخت لمونځ په جماعت کوم او که نه. راځه له ځانه وپوښتو چې ژبه مې په کنټرول کې ده او که نه. غیبت، دروغ، بهتان او پوچ الفاظ خو به راڅخه نه ویل کیږي. راځه د خپلو اخلاقو جاج واخلو چې له خپلو مسلمانانو ورونو او د سنگر مجاهدینو سره مې تعامل څنګه دی. کبر، غرور، غصه، حسد، جنجال، د مسلمان سپکاوی او نور بد اخلاق خو به نه راڅخه صادریږي. لکه پخوانیو علما کرامو چې ویلي له خپل نفس او ځان سره باید داسې ټکي په ټکي حساب وکړو لکه یو بخیل او حریص بادار چې له خپل غلام سره کوي. له ځان سره د محاسبې په وخت کې کوم نواقص چې مخې ته راغلل نو د یوه مؤمن او مجاهد په حیث زما او ستا لومړنۍ وظیفه دا ده چې اول باید همدغه خپل عیبونه اصلاح کړو، ځکه اصلاح له ځانه شروع کیږي. څوک چې په خپله صالح نه وي هیڅکله بل څوک نشي اصلاح کولی. نو راځه له ځانه یې پیل کړو. د یوه مسلمان او مجاهد په صفت باید خپل مسؤلیت او مکلفیت وپیژنو په داسې ډول چې نه یې ترسره کول راڅخه پاته شي او نه هم داسې چې د خپل مسؤلیت له دایرې ووځو او د نورو په کارونو کې مداخله وکړو. اسلامي امارت زموږ او ستاسو لپاره یو کاري چوکاټ دی چې هر چاته یې خپل مسؤلیت او مشخص کار ورسپارلی دی. مثلا د نظامی مجاهد کار دا دی چې دی به نظامی کارونه ترسره کوي. د ملکی مسئول کار د خلکو د دعوو خلاصول دی. همدارس د دعوت او ارشاد، صحت، مؤسساتو او هر ادارې خپل خپل کارونه معلوم دي. شرعي مسله دا ده چې د مجاهد لپاره د جهاد په پراخ میدان کې د هغه کار ترسره کول فرض عین دی چې د ده مشخصه وظیفه ګڼل کیږي او ده ته مسؤلیت ورلغاړي وي. له دې علاوه باید د نورو په کارونو کې مداخله ونه کړي، ځکه د بل چا په کار کې له مداخلې څخه نزاع او په کارونو کې ګډوډي پیدا کیږي چې زیان یې ټول نظام ته رسیږي. که په کوم ځای کې نقص موجود وي ښه دا ده چې د توصیې په شکل یې یادونه وشي، نه دا چې یو مجاهد ځان په خپله سیمه کې د ټولو نظامی او ملکی چارو واکدار وبولي او په دې ډول د اسلامي امارت ټول تشکیلاتي نظام او تقسیم وظایف تر پښو لاندې کړي چې داسې کول عینا بې اطاعتي او سرکشي ګڼل کیدای شي. خلقو تا امین اوسیگا بیا مطمئنی لتحقیرا عمل لباس
یو مرض چې اصلا د کفارو خوی او خصلت دی خو نن سبا متاسفانه په مسلمانانو کې هم اثرات پیدا شوي دي. هغه د قومي عصبیت یا قوم پالنې مرض دی. عصبیت دې ته ویل کیږي چې یو څوک د خپل اصل قوم او نژادي ریښې په اساس ځان تر نورو لوړ بولي او قوم د دوستۍ او دشمنۍ معیار بولي. دا فکر او نظریه لومړی ځل د شیطان لخوا رامنځته شوې. شیطان ته چې الله تعالی وویل چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه نو دی په خپل اصل باندې مغرور شو او ویل چې زما اصل اور دی او د آدم علیه السلام اصل خاوره ده. اور تر خاوره بهتر دی. همدا خپل اصل او عصبي ریشه د افضلیت معیار بلل د دې سبب شو چې شیطان ابدي گمراه او هلاک شو. نن سبا په دنیا کې کفارو د همغه شیطانی اصل په اساس د نیشنلیزم او قوم پرستی نظریه رامنځته کړي. همدې فکر مسلمانانو ته هم سرایت کړی او ځینې مسلمانان هم د خپل قوم، ژبې، نژاد او سیمې په اساس ځان تر نورو بهتر بولي. د قومیت لپاره له خپل مسلمان ورور سره دشمنی او حسد کوي. قومیت یې د ملګرتیا او انډیوالۍ معیار ګرځولی وي. د قوم په اساس ډله، مدرسې، مجلسونه او غونډې جوړوي چې دا کټمټ د شیطان په لاره تلل دي. نو مجاهد وروره راځه لږ په ګریوان کې وګورو چې په ما او تا کې خو به د قومیت او عصبیت احساس نه وي. د قوم په اساس خو به له چا سره دوستي یا دشمني نه کوو. د قوم په اساس خو به بل مسلمان ورور ته په زړه کې حسد نه ساتو. که خدای مکړه دغه د قوم پرستی احساس را سره وي نو راځه چې الله تعالی ته توبه وباسو تر څو مو له دې مهلک شیطاني مرض خلاص کړي. ځکه دا داسې خطرناک مرض دی چې که نن یوازې زه ورباندې مبتلا شم او له بل مجاهد سره د قوم او قوم پرستی په اساس ضد وکړم نو بالاخره هغه هم مجبوره کیږي او د قوم پرستی احساس یې راپورته کیږي چې بیا به د هغه په ګناه کې زه هم ورسره شریک یم. ځکه زما د قوم پرستی له امله هغه هم قوم پرستی ته مجبور شوی دی. دا بیخي د شرم او عار خبره ده چې د قوم، ولایت، ژبې او رنګ په اساس له خپل هغه مسلمان ورور سره حسد کوم چې الله تعالی په قرآن کریم کې په صریحو الفاظو زما ورور بللی دی. انما المؤمنون اخوه. بله خبره دا چې هر څوک چې یو کار کوي د ګټې لپاره یې کوي. د دې کار ګټه څه ده؟ آیا د قیامت په ورځ به مو قوم او قومیان ما او تا د خدای له حسابه خلاص کړي او که به مو قوم شفاعت وکړي؟ هیڅ کله نه. د قیامت په ورځ به هر څوک د ځان غم اخیستی وي او هغه قوم او قومیان چې زه او ته د هغو لپاره خپل جهاد او اعمال بربادوو د قیامت په ورځ به یې یوه ذره ګټه هم راونه رسیږي. لکه قوم پرستی چې بد عمل دی، بالمقابل مسلمان دوستی یو نیک او افضل عمل دی. باید هر مسلمان ته که هر څوک او د هر ځای وي په زړه کې د اخوت جذبه او اخلاص ولرو. همیشه د مسلمانانو د خیرخواهی، هوسایي، عزت، خوندیتوب او سعادت غم باید را سره وي. له خپلو مسلمانانو ورونو سره په ورین تندي مخامخ شو. د مشرانو عزت او پر کشرانو شفقت وکړو. باید ډیر پام مو وي چې د مسلمانانو په وړاندې راڅخه تکبر او غرور ونشي، ځکه د الله تعالی په نزد تر ټولو بد صفت تکبر او غرور دی. تکبر له ډیرو شیانو پیدا کیږي خو یو مهم عامل یې واک، ځواک او بالادستي ده. اوس چې الله تعالی موږ ته د سیمو واک راسپارلی او نظامي بالادستي لرو، باید له تکبر څخه په کلکه ځان وساتو. د امتحان دي شرمنده قیادتونه خلقو ته امین اوسېږه بیا مطمئنې له تحقیره. غنیمت د جهاد یوه داسې مادي ګټه ده چې الله تعالی خپل بندگان ورباندې ازموي. په پیل کې د عملی جهاد نه مخکې مسلمان ازمویل کیږي چې آیا غرض یې د الله تعالی رضا ده او که د غنیمت حاصلول. بیا د جهاد په وخت کې او له جهاد نه وروسته هم د مجاهد امتحان اخیستل کیږي چې مادي ګټه او غنیمت خو به یې ذهن نه مصروفوي او د مادي ګټې لپاره خو به خپل پاک نیت نه خرابوي. د غنیمت ابتلا دومره سخته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د غنیمت له مال څخه د اوښ یوه ګونډه بند غلا کول مجاهد جهنم ته داخلولی شي. نو مجاهد وروره د جهاد په حال کې باید د غنیمت ابتلا ته هم متوجه واوسو. د غنیمت فکر مو هیڅکله باید زړه او نیت مشغول نه کړي. که الله تعالی کوم غنیمت را باندې پیرزو کړی وو نو هغه له شکه پرته را رسیږي. له هغه پرته باید په غنیمت کې له خیانت،
د غنیمت په نامه د مسلمانانو او بیت المال مالونه غلا کول، جهاد د مادي ګټو لپاره کول او له داسې نورو بدو اعمالو باید ځان وساتو، ځکه جهاد یو عبادت دی او عبادت د مال د ګټلو لپاره نه کیږي بلکې د الله تعالی د رضا کولو لپاره کیږي. نو په غنیمت کې له خیانت څخه باید په کلکه ځان وساتو. خلقو تا امین اوسیگا بیا مطمئن التحقیرا. اوس چې اکثره سیمې فتح شوي دي نو بناء په مفتوحه سیمو کې موږ واکمنان او اولو الامر بلل کیږو، لکه څنګه چې پر ولس د واکمنانو اطاعت لازم دی، بالمقابل پر واکمنو لازمه ده چې د ولس د سر، مال او عزت د ساتنې لپاره خپل وس وکاروي. په مفتوحه سیمو کې باید داسې چلند ونه کړو لکه د جګړې په ډګر کې. دلته باید زموږ ټول کړه وړه بدل وي، هغه دا چې په دې سیمه کې باید موږ د حاکم نه بلکې د خادم په حیث ژوند تیر کړو، د ولس زخمونه پټۍ کړو، د ولس پر سر د رحم لاس را تیر کړو، د جګړې په مهال ورته رسېدلي زیانونه یې جبیره کړو، د ولس د تنویر لپاره تعلیمي ادارې ودانې کړو، د مسلمانانو د هوسایي لپاره د لارو، پلونو، جوماتونو، مدرسو، ښوونځیو، کلینیکونو او نورو عام المنفعه ځایونو په جوړولو کې همکاري وکړو. اسلامی امارت د دې کارونو لپاره د مؤسساتو او فواد عامې په نوم خاصې ادارې رامنځته کړي دي. یوه بله ستونزه چې کله ناکله لیدل کیږي دا ده چې ځینې کسان په زړه کې د منصب، مقام او چوکۍ هوس لري. د جهاد په تیرو کلونو کې به چې کوم مجاهد ته مسؤلیت سپارل کېده نو په هغه به ډیر دروند و، کوشش به یې کاوه چې قبول یې نه کړي، خو بیا به د اسلام او جهاد د منافعو په خاطر قبول کړ. مطلب دا چې په زړه کې به یې له منصب سره هیڅ دلچسپي نه درلوده. د همدې پاکې جذبې برکت و چې الله تعالی زموږ جهاد کامیاب کړ. مګر اوس داسې لیدل کیږي چې ځینې کسان د منصب د ترلاسه کولو خواهش لري، حتی د ترلاسه کولو لپاره یې هڅې کوي او که بیا له منصبه لرې کیږي نو ورباندې بوج وي. دا ډیر بد صفت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د منصب د ترلاسه کولو غوښتنه کوي نو له هغه سره د الله تعالی نصرت نشته. اوس نو فکر باید وکړو چې له کوم مجاهد سره الله تعالی مل نه وي نو د هغه د جهاد او خدمت به څه برکت او ګټه وي. معلومه ده چې دغسې خدمت به نه دنیوي نتیجه ولري او نه اخروي ثواب او ګټه. نو باید د منصب او مسؤلیت له خواهش درلودو په کلکه ځان وساتو. که د اسلامی امارت لخوا یو مسؤلیت راسپارل کېده باید ویې منو او په جګه ملا یې ترسره کړو. بیا که له منصب څخه معزول شو هم باید هیڅ خوابده نه کړو بلکې داسې وبولو لکه یو بار مو چې له اوږو کوز شوی وي. په داسې صورت کې به له موږ سره د الله تعالی نصرت ملګری وي او کارونه به مو ټول سم وي. او وروستۍ خبره دا چې دا ټولې خبرې مې د انتقاد په حیث نه بلکې د خواخوږۍ او اصلاح په نیت درسره شریکې کړي. مسلمان باید د مسلمان لپاره هنداره وي. معنا دا چې باید یو مسلمان خپل بل مسلمان ورور ته د هغه عیبونه وروښیي تر څو یې اصلاح کړي. نو په دې هیله چې دا خبرې د زړه په غوږو بیا بیا واوري، نورو ملګرو ته یې ورسوي او د اصلاح هڅه وکړي. نور دې په الله تعالی سپارم. متعال څښتن مو حافظ او ناصر شه. سپین طالب سپین اوسیگا چی خطا نشی لمسیرا. خلقو تا امین اوسیگا بیا مطمئنی لتحقیرا.